السلام عليكم. السلام عليكم محترم. وعليكم السلام. زمن خبروني تاخر اغلاس سري ما شاید دستان دیوال او تاو محترم دی افغانستان طول افغانانو تا لاند پختن پا زمونگ افغانان چی دی جهان هر گوز که دی دیمین دک سلامون و سوایا. وعليكم السلام. او زما همکارم در تا علیکم سلام وی او دارت اویا چی دا خکول غق دا چا دی او دا کم زنه او رو. زمانو محترم بابوانداس دی پکتیا دی خوش ولایت سخیه. خدا خوز ولایت نسلم شد. سعی ده جمع خم راغی یخنی ده پخوز کی کنه؟ زخپل دنیم دلی نزد ما در کام خویم دی خوز. خا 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 نیوی دلی نه. خا ما مخکی فکر که چی تا ده خوز نرات راگی. خا نو تیم را وقتی که چی پ نیوی دلی کی مسافر شوی؟ ولاد پ نیوی دلی که کام نکام ما تلاش کالا کیگی. تیم را تلاش کالا کیگی. لکورانه سرای او کنه؟ تلاش کالا کیگی. د کورنۍ سره یو ځای اوسېږي هلته؟ په کورنۍ دلته. نو خوست نه یادېږي؟ د خوست مازدیګري، د خوست هغه ښکلي ښکلي غرونه او ښایسته ښایسته من خوست خو بزاد دا درته ووایم چې د هره ګوټه هر ځای مې یادېږي، ځکه چې هم هم تعلیم کړې ده، هم عسکري کړې ده. بدبختانه چې د افغانستان وضع خو پخپله تاسو مینه تاسو ته ښه معلومه ده چې ژورنالستان یې. خو یو در تلویزیونونه چې ګورو، یا د شمشاد، یا ریانا، یا لمر، یا پښتون، د ټول تلویزیونونه چې ګورو، د هره ورځ چې په کور کښې شوم بل ځای نه ګورو، د وطن حالات د ستاسو محترم قدرونه ستاسو سره دیدنونه، که د تلویزیونه هې خوا ته دي، یا د افغانانو په هر ځای کښې چې دي، د دوی ستونزې یا د دوی اوازونه چې ورو څه موږې کېږي، خو مجبوري ده څنګه وکړو. بس خدای دې په خپله مسافرۍ کې خوشحاله لره. زه شمس خلیل ته وار ورکوم، خو فقط په دغې هم راسره یو دوه ټکي راسره شریکه چې ملي یووالی او ملي فکر څنګه په یو هېواد کې راتللی شي. ملي یووالی خو زما په نظر شخصا که په وطن کښې یو بېسوادي د منځه لاړه شي او یو اتفاق نژادي مشکل سره حل شي، په دې درو کښې زما په فکر دا مشکل حل کېږي. بلکل ښکلی. او بل د افغانستان کښې هر څوک دي، هر څوک چې دي، موږ تاسو ورونه دي، ولاو چې په هر څوک دي، موږ دې بښنه غواړم که هر ګوند وي، هر حزب وي، دولت مجبور ده چې د هر چا سره خبرې وکړي. دا ونه وایي چې نن دا څوک ده او دا څوک ده، او هغه څوک دي موږ د وجود یوه ګوته ده، یو وجود ده، هغه وجود مو راور چې په خوله نه شي، بیا هم دا مشکل نه وکړي. بلکل ښکلې خبرې مو راسره شریک کړې. د همدغسې ورځې په هیله چې زموږ ټول هغه خفه ورونه هم راشي او خپل هېواد سره خپل حکومت سره یو ځای شي او د دغه هېواد له پرمختګ لپاره کار وکړي. په آخر کښې به څه پیغام ورکول غواړي خپلو ټولو افغانانو ورونو ته؟ زما پیغام خو ټولو افغانانو ته، حتی ټولو پښتونخوا ته دغه ده چې په اول سر کښې خو تعلیم ډېر ضرور ده، په دوهم کښې تعصب باید نه وي. کله چې تعصب موجود وي، بدبختي موجوده ده. د تعصب نه چې یو لږ دې خوا ته شو، بس هر څه حل دي. بلکل ماشاءالله ښکلې خبرې وکړې. مهرباني. د ورورو د هندوستان نه د ده په خبره باندې به وروسته خبرې کوو، او زه فکر کوم چې د خپرونې په دې برخه کښې ځو. دوستانو زو یوه لنډه دمه لرو، له دمې نه وروسته بیا هم زموږ سره اوسئ. ستا به هېر که به په یاد یم زه چې قدم په قدم ږدم تا یادوم. ستا به هېر که به په یاد یم مولا دې خپله وطن ته. ستا به هېر که به په یاد یم بیا هم. ښه راغلاست قدرمن لیدونکو، د ستا به هېر که به په یاد یم خپرونه د شمشاد نړیوال راډیو تلویزیون دی. انرزی صاحب، لکه مخکې چې ورور خبرې وکړې د هندوستان څخه، د نیو ډیلي څخه چې موږ سره پډلیکه شوی، ښکلې خبرې وکړې. انرزی صاحب، زه غواړم په یو ټکي باندې لومړی خبرې وکړم، بیا به وروسته اړیکې ته ځم. دا تعصب کلمه خپله اسلام نه روا ګڼلې، او تعصب معنا د څه شي؟ د یو ژبې سپکول، یو بلې ژبې سره تعصب تضاد لرودل، د هغه ژبه تحقیق کول، هغه ژبه سپکه ګڼل. دا ژبه سپکه ګڼلو وجه انوځی صاحب باید ووایو چې که ته د یو چا په ژبه پورې خاندې، یا د یو چا ژبې تحقیر کوې،
توبه نعوذ بالله ته د خدای پاک د پیدایښت د خدای پاک د خلقت تحقیق ځکه هر وګړی د خدای پاک خلقت دی خدای پاک خلق کړی دی په دغه ځمکه باندې او که ته د هغه په ژبه باندې خدای مه کړه تمسخر کړې یا تحقیر کړې د کومې ژبې نو داسې وبوله چې ته د خدای پاک په بے شک ہم دغه سیدا فکر کوم چې څوک پاړی کې کېده به هم زمون خبرې کړو ورشم په ورزه کوم چې کېده تیارا کې لاس شم کنه ورزه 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 الو السلام علیکم الو الو السلام علیکم رمضان دی گاور الو لمړی خو دې تلویزیون غږ لږ شان ته ټیټ کړه جوړې په خیر تکړه تازه بس به مونږ هم د خدای پاک فضل او احسانونه د خرال زموږ پرون ته ګرانه د خو غږ د چا دی شیرولی د کویت نه شیرولی خان د کویت څخه خرال زموږ پرون ته شکر دے اللہ پاک مننه ژوندے اوس ته څنګه تیریږي مسافرې هلو ما غږ په سمه توګه نه اوري مهرباني غږ وکړه نو چې ستا غږ نه اوري زما خو به بېخي نه اوري شیرولی خان زه درته هم ښه راغلاست وایم او تاسو سره زه فکر کوم ډېر یاران دوستان درسره دي او دغه هیله به م چې د شمشاد نړیوال تلویزیون ته به زنګ وهو او موږ به سره خبرې کوو خو فکر کوم چې په نیټ کې بیا هم ستونزه ده نه پوهېږم چې ستاسو غږ ولې موږ ته په سمه توګه نه راځي رش پرې زیات دی ماشاءالله پنځه شپږ ناست دي بیا هم هڅه وکړئ زموږ سره اړیکې ونیسئ او شمشاد ټي وي ډاټ ټي وي پیدا کړئ او یا هم د ټلیفون له لارې 0 شپږ اته شپږ سوه یوولس باندې زنګ وهئ د راځو د تعصب خبرې ته تعصب هیڅکله انسان به هر څه کې باید تعصب ونه کړي ګوره شمسه لکه څنګه چې موږ دغه موضوع هم نن غوره کړې ده چې ملي یووالی ملي فکر ډېری دوستان ګورم دغه اوس چې موږ سره په هغه دی په اړیکې کوم هغه هم ویلي چې یوازینۍ لاره یې د زده کړې ده که زده کړه راشي که پوهنه وي نو هغه هېواد چې دی ډېر پرمختګ کوي ډېر به پرمختللی وي رښتیا هم چې د زده کړه ده چې هر څه یو انسان ته روښانه کوي همدارنګه د ملي فکر هم یو ډېر ضرور کار دی د خپل وطن دپاره چې ټول افغانان هر یو باید ملي فکر ولرو ملي فکر دی ولرو نو ستا اقتصاد پیاوړی دی په وطن کې به د سوله وي او همدارنګه هیڅ تعصب به هم نه وي ځکه چې هغه ملي فکر لري که څوک هم مثلا مثال همدغه در کوم چې که یو څوک ملي فکر ولري نو زه فکر کوم چې هغه ته به ژبه اهمیت ونه لري بالکل دوړه ژبه به ورته وي که به هر څه اوس ګور یو ګور په هندستان کې اتلس ژبه چې دي رسمي ژبه دغه یعنی د سيزي ژبه دي چې په هغه باندې خلک خبرې کوي کول شي چې د هندستان په هر یو ایالت کې په هغه باندې دغه کې ولې هغه اردو چې د هندي ژبه چې ده هغه باندې هغه په ټول دفتر نه کې ټول دا منل دي چې دغه ژبه ده په نړۍ کې د ټول نجات په مذهبونه چې کوم هیواد کې دی هغه د هندستان هیواد هندستان اما هغه کولای شي په دغه دومره ډیرو مذهبونو په اختلاف سره چې بل سره اختلاف هم لري اما خپل هیواد څومره زیات آباد کړی دی خپل هیواد سره خپل ملي هیواد او په نړۍ کې یعنی د چین نه وروسته دوهم هیواد هم دی چې په نفوس کې هم زیات دی زیات دغه ډیر زیات نفوس لري خدای موږ نه ګناګارې ګم او کدریم سره په کتاب کې موږ په اتحاد په نوم یو تا هم لوستلې یو سرلیکو مضمونو یو کتاب کې یو لخت ځان هر څوک ځان ته د خپل کار پسې وای نو هر څوک کولی شي تاسو مات کړي د منځه مو یوسي اما که تاسو یو موټی وای پنځه ورونه یو ځای وای هیڅوک هم نشي کولی چې تاسو ته د خبرې جرات وکړي نو موږ ټول هیوادوالو ته هم همدغه په کار ده چې سره یو شي دغه ژبنی تاسو مذهبي تاسو دغه د منځه یوسي ګوره د لکه څنګه چې مثال دی دغه مشر ورکړه دوستانو خپل په دغه کور کې تر ټولو لوی هستي چې دغه مور او پلار دي
او همدارنګ مشران دي ځکه چې یعنی شمس خلیج کوم خبره وکړه ګوره څومره د